پرون مونږ ویلي ولکه چې کله مونږ اډیشن اف ویکټر وکړو صحیح ده د هغې په نتیجه کې څه راشي سنګل ریزلټنټ ویکټر راشي څه راشي سنګل ریزلټنټ ویکټر راشي صحیح شو او بیا مونږ دا ویلو چې دا سنګل ریزلټنټ ویکټر چې دی د په فرست کوادرنټ کې هم راتلی شي صحیح ده په سیکنډ کوادرنټ کې هم راتلی شي په تھرډ کوادرنټ کې هم راتلی شي او په فورث کوادرنټ کې هم راتلی شي فرست کوادرنټ چې دی هغه د پلس وای او پلس ایکس په منځ کې دی صحیح شو نو دا زموږ سره دی پلس ایکس او پلس وای سیکنډ کوادرنټ چې دی د پلس وای او ماینس ایکس په منځ کې دی نو دا به زموږ سره ماینس ایکس او پلس third quadrant the minus x or minus y په منځ کې ده دا به minus x minus y او fourth quadrant the minus y او the plus x په منځ کې ده دا به plus x او minus y صحیح شو بیا مونږ ویلو چې کفارس کا مونږ د یو پوینټ پوزیشن معلومو هغه په فرست کوادرنټ کې پروت دی صحیح ده نو د پوزیشن مونږ په دوه طریقو معلومولې شو یو به چې کم دی سی چلو کو مونږه د دې پوینټ په وای ایکسس څومره ډیسټنس دی هغه به معلوم کو او په ایکس ایکسس د څومره ډیسټنس دی هغه به معلوم کو دا به د په ایکس ایکسس پوزیشن شي او دا به په وای ایکسس پوزیشن شي صحیح شو مثال کے طور پر دا +1 +2 +3 +4 +5 +6 شو او دا +1 +2 +3 +4 +5 صحیح شو نو د پوزیشن به مونږ لیکو چې د پوزیشن دی +6 او +5 اولنې چې دا x خي او دویم چې دا y خي د چې کله مونږ پوزیشن وفو دې ته مونږ یو کارټیژن کوارډینیټس دې ته یو څه کارټیژن کوارډینیټس صحیح شو او یا د پوزیشن مونږ د سیم معلومولې شو چې مونږه سی چلو کو پوزیشن ویکټر ډرا کو پوزیشن ویکټر چې ډرا کو سی چل وکاو د اریجن نه بد د طرف ته سټریټ لاین راکو سبقو سټریټ لاین راکو چې کله سټریټ لاین راکو دې ته موږ یو د پوزیشن ویکټر سو ته یو او د دې لاین چې کم لینث دی هغه د میګنیچیوډ دی یعنی د اریجن نه بدومره ډیسټنس دی او د چې د پازیټیو ایکس ایکسس سره کم انګل جوړي نو چې کله موږ ته دا ډیسټنس معلومي او تھیټا معلومي هم موږ د پوزیشن څخه کولې شو معلومولې صحیح شو یعنی موږ یو چې په دومره انګل فار ایگزامپل 45 ډیګري انګل باندې او په 5 سنټي میټر ډیسټنس دی پروت دی صحیح شو نو موږ په 45 ډیګري انګل 5 سنټي میټر لاین راکو صحیح شو نو دا لاین چې کوم ځای پورې ورسید هغه به د پوینټ صحیح لوکیشن به یا پوزیشن به او بیا به موږ د پوزیشن د سلیکو یا کوارډینیټس د سلیکو د r او θ په شکل کې صحیح شو چې موږ یو 5 سنټي میټر اور 45 ډیګري انګل دا د سې کوارډینیټس دي او دې ته به موږ پولر کوارډینیټس څه ته یو پولر کوارډینیټس دواړه فارم کې چې کوم دې موږ دا څه کولې شو د لوکیشن کتالای یا دا پولر کوارډینیټ راکړی یا کارټیژن کوارډینیټ راکړی نو ته د دې او پوینټ ته نه معلوم نو د دې کوارډینیټس نه ته د لوکیشن معلومول شي یې کتاله لوکیشن راکړی صحیح شو نو ته د کوارډینیټس معلومول شي ته د کوارډینیټس کولای شي معلومول شي وس کله دی ویکټر چې موږ ریزولوشن وکړو ریزولوشن وکړو طریقه دا چې موږ پرپینډیکولر لاین ډرا کو چې ایکس ایکسس سګي ټچ کی بیا دا د پوینټ اف انټرسیکشن شو د دې اریجن یا ټیل نواله دیزي پوری دا د ایکس کمپوننت شو دا فرض کو ار ایکس شو او د دې انټرسیکشن پوینټ نه هډ پوری دا د وای کمپوننت شو یا ار وای شو نو د دې ویکټر ایکس کمپوننت چې هغه هم سره راځي پوزټیو راځي او وای کمپوننت چې هغه هم پوزټیو راځي صحیح شو نو یو ویکټر په فرست کوادرنټ کې پروت دی نو د ایکس او وای دواړه کمپوننټس چې هغه پوزټیو او د پر چې کله مونږ انګل معلومو نو انګل به د پر راځي سو تھیټا تھیټا از انګل between the vector and positive x axis صحیح شو بیا مونږ ویلو چې
چې کفرس کا زموږ سره یو پوینټ په سیکنډ کوادرنټ کې پروت دی په سیکنډ کوادرنټ کې پروت دی صحیح شو نو بیا هم د پوزیشن مونږ په کوارډینیټس کارټیجن کوارډینیټس نو معلومولې شو صحیح شو په خبره ورسېده کنه دا فرض کا شو -1 -2 -3 -4 -5 -6 او دا شو +1 +2 +3 +4 +5 نو کارټیجن کوارډینیټس کې وا د x ویلیو پلس راځي او y ویلیو بس راځي پلس راځي دا شو +5 او x ویلیو به راځي سو -6 په خبره ورسېده کنه یا کومه د پوزیشن ویکټر نه د پوزیشن معلومه وو صحیح شو نو بیا موږ دا چل کو چې د اریجن نوا سټریټ لاین ډرا کو دی پوینټ صحیح شو د دې لاین لینث به معلوم کو او تھیټا به معلوم کو سبا معلوم کو دا فرض کړه د نیگیټیو ایکس ایکسس سره شو تھیټا شو خبره ورسېده کنه نو د د لپاره انګل چیرې هغه زموږ سردار انګل وس د لپاره سره دا صحیح شو خبره ورسېده کنه نو دا ټول زموږ سره 180 او دا چې ماینس کو نو دا به د پازیټیو ایکس ایکسس سره تھیټا شي کوي نشي د د لپاره وا تھیټا چیرې هغه به زموږ سره ایسو 180 ماینس تھیټا 180 ماینس تھیټا او د کمپوننټس چیرې کله د موږ ریزولوشن کو هډ نه پرپینډیکولر لاین ډرا کو نو دا به د وای کمپوننټ شي او دا به د شي ایکس کمپوننټ نو ایکس کمپوننټ نیگیټیو ډایرکشن کې راغی او وای کمپوننټ پازیټیو موږ ماینس ایکس او پلس وای په منځ کې راغی صحیح شو نو د دې لپاره وا ایکس کمپوننټ چې هغه به نیگیټیو وي او وای کمپوننټ چې هغه به پازیټیو وای کمپوننټ به صحیح یعنی دلته با ار وای چې هغه به پازیټیو او ار ایکس چې هغه به صحیح نیگیټیو صحیح شو دا شان کې یو پوینټ په تھرډ کوادرنټ کې پروت دی فرض کړه دلته دی صحیح شو نو بیا موږ د پولر کوارډینیټس هم د پوزیشن معلومولې شو صحیح شو دا او د ایکس وای پوزیشن شو او دا څه شو ایکس پوزیشن شو صحیح شو وای باندې چې لاندې راځو دا شو -1 -2 -3 -4 -5 -6 صحیح شو نو په وای ایکسس د پوزیشن شو -6 او په ایکس هم دی نیگیټیو دی په ایکس -1 -2 -3 -4 -5 -6 صحیح شو د لپاره چې موږ تھیټا معلومه وو صحیح شو که پوزیشن ویکټر نه موږ د پوزیشن معلومه وو نو موږ بسو کو سټریټ لاین بډرا کو صحیح شو نو دا د څه شو تھیټا شو دا د څه شو تھیټا شو صحیح شو خبره ورسېده کنه او دیزی نواله تر دیزی پورې دا زموږ سره 180 دی خبره ورسېده کنه او پلس دا سره تھیټا شو نو دا به ټول پازیټیو ایکس ایکسس سره انګل شي کنه شي تھیټا به د لپاره 180 پلس تھیټا او کله د موږ ریزولوشن کو صحیح شو فرض کړه ریزولوشن موږ کو په دې لاینو کو پرپینډیکولر لاین ډرا کو دا وای ایکسس سره ټچ کو په ایکسس هم کولې شي یو شی دی صحیح شو خبره ورسېده کنه دا د څه شو ار وای کمپوننټ شو نیگیټیو ډایرکشن کې او دای څه شو ار ایکس کمپوننټ شو دی هم په نیگیټیو ډایرکشن کې صحیح شو نو د لپاره وا ایکس کمپوننټ چې هغه وا نیگیټیو راځي وای کمپوننټ چې هغه به هم نیگیټیو راځي دواړه به سره راځي نو که یو ویکټر لپاره y او x کمپوننټ دواړه نیگیټیو دی په تھرډ کوادرنټ کې او د لپاره به تھیټا برابر 180 جمع تھیټا او که یو ویکټر په سلورم کوادرنټ کې پروت دی فرض کړه دلته پروت دی صحیح شو نو د y اکسس باندې لوکیشن شو دا څه شو x اکسس صحیح شو نو فرض کړه دا په y x اکسس باندې د پوزیشن شو +6 پلس او y باندې څه شو -6 دا x شو دا y شو د لپاره x سره پلس دی y سره ماینس دی ٹھیک شو او که پوزیشن ویکټر د موږ معلومه وو دا لاین بډرا کو صحیح شو وس د چې موږ ریزولوشن کو نو پرپینډیکولر به د هډ نډرا کو چې x اکسس سره ټچ کی نو دای x کمپوننټ شو او دای څه شو y کمپوننټ نو y کمپوننټ څه شو ماینس او x کمپوننټ څه شو پلس x صحیح شو دا تھیټا جوړه کړه دا او دا ټول زموږ سره چې پوره دا ټول سره 180 او دا د تھیټا را دا سره نو دینه دا تھیټا ماینس کو
نو دا به د پازټیو ایکس اکسس سره انګل پاتې شي کنه او د لپاره به تھیټا برابرۍ د 360 ماینس تھیټا انګل به د لپاره برابرۍ 360 ماینس تھیټا او د لپاره وا ایکس کمپوننت چې هغه به سره راځي پازټیو راځي وای کمپوننت چې هغه به نیگیټیو راځي صحیح شو پرون چې کوم دې مون एग्जांपल بده باندې کړه یو آی باندې خو پوښی اگر دویم دتاو کما کنه بل ټاپک ته ها assignment वाला हुक्म सही दा कत्ता तवक्की दा सही शो where a force F1 is equal to 20 Newton making an angle theta 1 is equal to 30 degree with positive x axis सही शो and force F2 is equal to 30 Newton making an angle theta 2 is equal to 150 degree with what force is the सही शो assignment सर 2.2 दे 2.2 सही शो دا زمون سره د एक्स वाई प्लेन او یو فورس F1 دی صحیح شو او دا F1 زمون سره 2 نیوټن دی 20 نیوټن دی او د پازټیو x اکسس سره تھیټا جوړه کړل 30 بل فورس F2 دی صحیح شو هغه زمون سره 30 نیوټن او د پازټیو x اکسس سره انګل جوړ کړل 150 ډیګري نو دا ټول 180 دی نو دا به شي 30 ډیګري بشي څه بشي 30 ډیګري صحیح شو دا ته ریزلټنت فورس چې هغه څه معلوم کړه ریزلټنت فورس چې کله مونږ معلومو نو موږ دا خبره کړو چې ویکټرز با ټیل ټو ټیل جوائن کو ویکټرز بس کو ټیل ټو ټیل جوائن کو نو دا F2 وراوړو دی F1 لا پیرالل شیفټینګ مو کو صحیح شو دا به زموږ سره شي F2 وشي او دا به زموږ سره شي ریزلټنت وشي دا به شي ریزلټ صحیح شو چې ریزلټنت شي وسه مونږ چې کوم دی ویلیو چې زموږ سره ریزلټنت چې هغه به برابرۍ د څه F resultant is equal to F1 square plus F2 square او under the root صحیح شو اوس F1 no Fx square او Fy square under the root صحیح شو نو وس مونږ ویلو چې Fx به برابرۍ د F1x او پلس F2x او Fy به برابرۍ د F1y او پلس F2y صحیح شو اوس د دې چې مونږ کله ریزولوشن کوو نو دسی بشي کنه دا به شي F1x او دا به شي F1y او د دې چې ریزولوشن کوو نو دا به شي F1 F2x او دا به شي F2y خبر اورسه کنه نو F1x په برابرۍ د څه وای F1x is equal to F1 cos theta نو F1x is equal to F1 de 20 او cos 30 نو F1x is equal to 20 multiplied by the 0.866 ضرب ورکړه F1x is equal to 17.3 newton صحیح شو بیا F2x چې هغه به برابر شي د F2 sin F2 cos theta صحیح شو نو F2x is equal to F2 30 دی صحیح شو اوس دیخوا ګورئ F2x په نیگیټیو ډایرکشن کې دی که په پازیټیو نیگیټیو x ډایرکشن کې دی نو دا به موږ وایو ماینس F2 cos theta ماینس F2 cos theta نو دا به شي ماینس 30 او multiplied by cos 30 نو F2x is equal to minus 30 او ضرب دین راځي 0.5 نو F2x برابر شي د minus 15 نیوټن بیا به y کمپوننت سم معلوم کو صحیح شو F1y is equal to F1 sin theta F1y is equal to F1 سره 20 او sin 30 څه برابر دی ها sin 30 برابر دی د 0.5 دا سره 0.866 ضرب ورکړه سوتی راځي ها 85 25 minus 25.98 نیوټن صحیح شو نو F1y به برابر شي د 20 sin theta
f1y is equal to 20 او sin 30 د 0.5 برابر دی. f1y به برابر شي د 10 نیوټن. څه به برابر شي؟ 10 نیوټن. دغه شان f2y به برابر شي f2 sin theta. f2y is equal to f2 دی څه؟ وګوره f2y به نیگیټیو نه لو ځکه د پازیټیو ډایرکشن کې دی. صحیح شو؟ دا به شي 30 او ضرب sin 30. f2y is equal to 30 ضرب sin 30 0.5 دی. f2y is equal to 15 نیوټن. خبره ورسېده کنه. اوس به fx fy معلوم کو نو ګورئ fx څه برابر دی؟ fx is equal to f1x plus f2x. نو fx is equal to f1x سره غلې 17.3 نیوټن او پلس f2x سره غلې 25. minus 25 سره minus 25.98 نیوټن. نو fx به برابر شي وها minus 8.66 نیوټن دی راځي. سو minus 8.66 نیوټن او fy به برابري the f1y او plus f2y. نو fy is equal to f1y سره 10 نیوټن او plus f2y سره 15 نیوټن دی. دینه براشي 25 نیوټن. نو fy او fx معلوم شو. نو f resultant په زمون سره برابري د fx square plus fy square. نو fr is equal to fx نصر غلې minus 8.66 square. صحیح شو؟ یونټ وسر لګوي نیوټن سکوير. صحیح شو؟ او پلس دا زموږ سره راغلی 25 او نیوټن سکوير او دا بشي انډر روټ. صحیح شو؟ اف ریزلټنټ وا زموږ سره برابر شي د سکوير کای دا سکوير کای دواړه جمع کای او به پی روټ والے دینه براشي تقریبا 26.46 نیوټن. سو 26.46 نیوټن. خبره ورسېده کنه پوه شوي په دې. بیا چې کوم دی دې پسې بیا زموږ سره دی پروډکټ یا ملټیپلیکیشن اف ټو ویکټرز. صحیح شو؟ دا سټاپ کنه ولیکئ دا بیا زموږ سره دی ملټیپلیکیشن اف ویکټرز. ملټیپلیکیشن اف ویکټرز. صحیح شو؟ یا دې ته موږ یو پروډکټ اف ویکټرز. صحیح شو؟ نو څنګه چې موږ ویلو چې ویکټر اډیشن چې دی هغه نارمل الجبریک اډیشن نه فالو کوي. صحیح شو؟ دغه شان ویکټر ملټیپلیکیشن چې دی هغه هم نارمل الجبریک ملټیپلیکیشن نه فالو کوي کوم چې سکیلرز د پاره دی کوم چې سکیلرز د پاره دی. صحیح شو؟ نو یعنی دو سکیلرز چې کله موږ ډیوایډ کو یو سکیلر کوانټیټي د بل سکیلر کوانټیټي سره سره کو ملټیپلای کو د دې جواب به همیشه لپاره صحیح سکیلر همیشه لپاره به صحیح سکیلر. دغه شان که چرته یو سکیلر کوانټیټي لمون په بل ویکټر کوانټیټي کې ضرب ورکو د دې جواب به همیشه لپاره ویکټر همیشه لپاره به صحیح ویکټر. مثال کے طور پر یو اگزامپل ورکو. صحیح شو؟ فرض کا مونږ یو ماس چې دی دیس از سکیلر کوانټیټي او ایکسلریشن چې دی دیس از ا ویکټر کوانټیټي. دې چې کله مونږ ضرب ورکو ودینه فورس راشي فورس صحیح ویکټر فورس سره ویکټر ماس سره سکیلر ایکسلریشن سره ویکټر. نو ویکټر چې سکیلر سره ضرب وخوري دینه به همیشه سره راځي ویکټر به راځي همیشه به سره راځي ویکټر. صحیح شو؟ خو چې کله دوه ویکټر ضرب وخوري ویکټرز ملټیپلایډ بای ویکټر. صحیح شو؟ نو د دینه زموږ سره کله کله چې کوم کوانټیټي راشي هغه سکیلر او کله کله چې کوانټیټي راشي هغه ویکټر. دواړه کې دي کچرتا
دو ویکټرز مونږ ملټیپلای کړو دو ویکټرز مونږه ملټیپلای کو هغه نه انسر سکیلر راغی نو دسی ملټیپلیکیشن ته مونږ وسو سکیلر پروډکټ دې ته مونږ وسو سکیلر پروډکټ صحیح شو مثال کے طور پر اے یو ویکټر دی او بی هم یو ویکټر دی او دا دواړه مونږ ملټیپلای کو او دینه چې کم انسر سی راغی هغه سو سکیلر ایرو می پی نه دی کړی ایرو می پی نه دی کړی انسر سو سکیلر صحیح شو نو مونږ دی پروډکټ ته مونږ یو سکیلر پروډکټ او د دې دسی پروډکټ چې هغه مونږ په ډاټ ظاهرو هغه مونږ په څه ظاهرو په ډاټ یعنی د دې دوړو په منځ کې به مونږ څه لګو ډاټ لګو نو دی وجنا سکیلر پروډکټ چې کم دی مونږه ډاټ پروډکټ هم ویو سو ته یو ډاټ پروډکټ او کچرتا مونږه دوه ویکټرز یو بل سره ضرب کړو او دا غینه کم انسر راغی صحیح شو ریزلټنت راغی هغه ویکټر کوانټیټی و نو به د سی ضرب اف ویکټر ته مونږ ویو سو ویکټر پروډکټ سو ته یو یعنی فرض کا ا یو ویکټر دی او دی لم بی ویکټر کې ضرب ورکو او دینه سی راغی هغه ویکټر هغه سو ویکټر سی سره ویکټر صحیح شو دسی ملټیپلیکیشن اف ویکټر ته مونږ سویو ویکټر پروډکټ او دا مونږ ظاهرو په کراس باندې په څه باندې ظاهرو په کراس باندې صحیح شو نو دی وجنا دی پروډکټ ته مونږ ویو سو کراس پروډکټ ویکټر پروډکټ چې هغه ته مونږه کراس پروډکټ هم ویو سو ته یو دی ته مونږ ویو یا وته ویو ویکټر پروډکټ او یا وته ویو سو کراس پروډکټ په خبره ورسېدای کنه اول مونږ سکیلر پروډکټ ویو بیا چې کم دی سو یو ویکټر پروډکټ صحیح شو او سکیلر پروډکټ چې کم دی هغه به زموږ سره صحیح سکیلر پروډکټ یا ډاټ پروډکټ صحیح شو دا موږ د څه ډیفاین کوو چې وین ملټیپلیکیشن یا پروډکټ وینا ملټیپلیکیشن یا product of two vectors gives scalar quantity such product is of two vectors is called such product such multiplication of vectors is called scalar product चूंकि दच मिसाल के तौर पर ए یو ویکټر دی او بی یو ویکټر دی او دی دوړو لمون ضرب ورکو او دینه سی راغی او دا سی سو سکیلر کوانټیټی و سوا سکیلر کوانټیټی و موږ یو چې دا موږ سره کم پروډکټ دی سکیلر پروډکټ او دا همیشه لپاره موږ په ډاټ ظاهرو او دی وجنا دی ته موږ ډاټ پروډکټ هم ویو صحیح شو د دې اگزامپل چې دی هغه زموږ سره دی ورک اگزامپل یې سره ورک صحیح شو یعنی فورس چې دی هغه ویکټر کوانټیټی ده او ډیسپلیسمنت چې دی هغه ویکټر کوانټیټی ده دله چې کله موږ ضرب ورکو ودینه ورک راشي ورک چې هغه سکیلر دی ورک سره سکیلر نو موږ یو د فورس او ډیسپلیسمنت په منځ کې چې دی څه شی دی ډاټ پروډکټ دی یا سکیلر پروډکټ دی ورک به موږ ډیفاین کوو هم د سه چې د ډاټ پروډکټ یا سکیلر پروډکټ of force and displacement is called work بل example چې دی هغه زموږ سره دی مونږ وایو چې پاور چې دی هغه برابر دی د فورس اف ډاټ وی فورس ویکټر کوانټیټی دا ویلاسټي ویکټر کوانټیټی دا او پاور سره سکیلر کوانټیټی دا نو پاور چې مونږ ډیفاین کوو مونږ وایو چې د ډاټ پروډکټ یا سکیلر پروډکټ اف فورس اینڈ ویلاسټي از کالډ پاور تاسو پیژنئ پاور برابرۍ ورک ډن پر یونټ ټایم ورک د فورس ضرب ډیسپلیسمنت برابر دی کنه او ډیوایډډ بای ټایم نو اس بټ ټی نه سره راځي ویلاسټي نو اف ډاټ اس بټ ټی په ځای می ویو لګاو صحیح شو خبر اور رسیدای کنه وس چې کم دی مونږ وایو چې سکیلر پروډکټ چې کم دی هغه مونږ د سه هم ډیفاین کوو صحیح شو چې دا به زموږ سره برابرۍ سکیلر پروډکټ همیشه لپاره صحیح شو چې A ډاټ B A یو ویکټر دی A سره یو ویکټر دی صحیح شو او B هم زموږ سره یو ویکټر دی او د دوه په منځ کې سکیلر پروډکټ دی یا ډاټ پروډکټ دی نو دا به برابرۍ د ویکټر A صحیح شو د A
صحیح شو ملټیپلایډ بای میگنیچیوډ اف A یاد ساتئ سو میگنیچیوډ اف B میگنیچیوډ اف B in direction of A in a direction of A याद सर सही शो A डॉट B बराबर ही A multiplied by magnitude of B in direction of A उस द वाई उचित दी मतलब सर मिसाल के तौर पर जमुंग सर चिकम दे दो वेक्टर्स दी सही शो द लेट सपोज दिस इज एक्स वाई प्लेन सही शो द एक्स एक्सिस दे दा वाई एक्सिस दे और जमुंग सर दा ये वेक्टर A दे this is vector A सही शो और this is vector B this is vector B सही शो नो मुंग चिकम दे B रिजोल्यूशन को प A बनी B रिजोल्यूशन को प A बनी याद साथई करे च मुंग दा XY प्लेन अफलो सही शो मुंग वेउ दा XY प्लेन दे गंदा मुंग नॉर्मल दसी उबस स्ट्रेट करी सही शो दा होम XY प्लेन ने रोटेट शे दा होम XY प्लेन ने XY प्लेन लाजिमी न दा चिदा बदस स्ट्रेट या दा बदस स्ट्रेट उदा लाजिमी दा चिदा लाइन उदा लाइन बायोबल द परपेंडिकुलर दा बायोबल त सही परपेंडिकुलर सही शो यानी दा XY प्लेन ज दसी होम अगस्टेशन चिदा योबल त सही परपेंडिकुलर सही शो नु मिसाल के तौर पर दा जमुन सर्वस शुसो एक्स एक्सिस स्ट्रेट लाइन दे कना दे एक्स और दा जमुन सर शुसो वाई एक्सिस दा मसला ना सही शो द बी रिजोल्यूशन को सकोमा द बी रिजोल्यूशन कोमा नु बी रिजोल्यूशन च कोमा नु दसे बा कम करा खबर और रसीद है कना चिदा ए से की टच की और ए इज along x एक्सिस ए में along x एक्सिस अगस्ते ठीक शो नु वस द दी हेड नवाला दी जी पूरे दा चिदे द दस शो y कंपोनेंट शो by और द दी origin या टेल नवाला दी जी पूरे दा शो x कंपोनेंट शो दा जम सर शो स b x और दा को b दे a दे नु द b कम कंपोनेंट द a पर डायरेक्शन के bx द b कम कंपोनेंट द a पर डायरेक्शन के x कंपोनेंट और bx बराबर ही दस द b cos थीटा बराबर ही दस b cos थीटा नुजेम ची a डॉट b बराबर दे द मैग्नीट्यूड ऑफ a मैग्नीट्यूड जका एम ची पर डायरेक्शन दल तचवस कम शेर अजी अगा स्केलर दे अगा सरे स्केलर दा यो को डायरेक्शन निश्ते का ना स्केलर को डायरेक्शन ही नो मैग्नीट्यूड ऑफ a रो पे ना को सही शो और मल्टीप्लाइड बाय मैग्नीट्यूड ऑफ b in direction of a in direction of a the b magnitude which is the a पर डायरेक्शन की नुगोराई a dot b बराबर दे the a magnitude of a multiplied by the b कम कंपोनेंट दे चिदा a पर डायरेक्शन की दे bx नो multiplied by so bx multiplied by so bx या a dot b is equal to a और bx दस बराबर दे the b cos theta दस बराबर दे the b cos theta नु a dot b बराबर ही the a b cos theta खबर और ऐसे है ना a dot b दस बराबर ही the a b cos theta पोशिए पे करना हाँ खबर और ऐसे है ना दी के बना कंफ्यूज किए गई जिद्दा को स्ट्रेट न दे मुंह तो प्लेन रोटेट कर दे प्लेन सरे रोटेट कर दे मसला ना ठीक शो प्लेन चार संग रोटेट यो जरूरी शर्त है जिद्दा एक्स और वाई बायोबल तो सही परपेंडिकुलर भाई सही शो खबर और ऐसे रहेगा ना उस बी डॉट ए बराबर ऑर्डर वाला बदलो सको ऑर्डर वाला बदलो सही शो नुमुंगायु ची बी डॉट ए चिरे आगा बदस बराबर देखो गो रहे ठीक शो दा प्लस एक्स शो और दा प्लस वाई शो सही शो दा जमंग सरसरे वेक्टर ए दे सही शो और
دا زمون سره ویکټر بی اقا دوا ویکټرز دي صحیح شو this is vector b ټیک شو وسه زم چې b ډاټ a ولا سره برابرۍ b ډاټ a با سره برابرۍ ټیک شو b ډاټ a نو دا به برابرۍ the magnitude of b مې ولیکو ایرو په نه کوم مطلب magnitude ده multiplied by component of so a in direction of b خبر اور رسیدای کنه دلته سو magnitude of b مطلب component of b magnitude of مطلب چې د b یو د a یو component چې هغه د b یو component به د a په ډایرکشن کې او بل وته پرپینډیکولر بل وته صحیح پرپینډیکولر مونږ به هغه اخلو کم چې د a په ډایرکشن کې اوس الته الټا شو b ډاټ a دی نو b multiplied by component of a in direction of b دلته مونږه component of b in direction of a غستو نو چې b به مونږ ریزال کاو کنه چې component معلوم شي چې کم component د a په direction کې کم component د a په دلته مونږ component of a in direction of b الو نو د a resolution وکاو سبقو د a resolution وکاو صحیح شو نو د a resolution چې کو نو مطلب دا فرض کړه د b په direction کې به مونږ سوالو x axis واخلو دا زموږ سره شو x axis او دا بس شي y axis ټیک شو خبر اور رسیدای کنه وس د a resolution چې کو نو سبا کو د a د head نه با perpendicular line راکو چې b سکی ټچ کی دا سکی ټچ کی صحیح شو دا b فرض کړه دیږي کې والو چې تاسو کنفیوز کیږئ دا څه شو b شو دا څه شو کدی کوم ځانې مسله نه ده صحیح شو خبر اور رسیدای کنه نو ګوره دا پوینټ اف انټرسیکشن دی او دا سره هډ اف ا دی د هډ نواله پوینټ اف انټرسیکشن پور یو کمپوننت دا شو او د ټیل نواله پوینټ اف انټرسیکشن پور یو کمپوننت دا شو نو دا کم کمپوننت شو بی واي او دا کم شو بی ایکس وس د بی واي کمپوننت د a په ډایرکشن کې راکا د a y کمپوننت ها a مونږ ریزال کو دا بشي a y دا بشي څه a y او دا بشي څه a x دا بشي څه a x دی خو ګورئ د a کم کمپوننت د b په ډایرکشن کې x کا y x کمپوننت چې هغه د b په b هم په دې ډایرکشن کې دی او a x هم په دې ډایرکشن کې دی نو مونږ وایو چې b ډاټ a با b ډاټ a برابرۍ د b ملټیپلایډ بای څه ax b ملټیپلایډ بای ax او ax برابرۍ a cos theta نو موږ وایو چې b ډاټ a is equal to ba cos theta یا ab cos theta یو خبره اور رسیدای کنه نو ګورئ ډاټ پروډکټ چې دی په آرډر نه ډیپند کوي نو موږ دا وی that let's suppose this is equation number 1 and this is equation number 2 no equation 1 na dasana equation 1 and equation 2 na موږ دا خبره کولې شو چې a ډاټ b چې دی هغه برابر دی د b ډاټ a او دې ته موږ کوم علاوه کموټیټیو لا ویکټر اډیشن هم کموټیټیو او ویکټر ډاټ پروډکټ چې دی سکیلر پروډکټ ویکټر پروډکټ پر نه دی به بیا پروف هغه به دسی نه صحیح شو ډاټ پروډکټ چې دی هغه زموږ سره یا سکیلر پروډکټ هغه هم سره کموټیټیو دی یعنی a + b برابر د b + a او a ډاټ b هم برابر دی د b ډاټ a خو a × b د b × a نه دی برابر چې کله ویکټر پروډکټ په هغه کې بس کو پروف صحیح شو نو موږ وایو چې ډاټ پروډکټ از کموټیټیو ډاټ پروډکټ یا سکیلر پروډکټ از کموټیټیو یا it follows commutative law خبر اور رسیدای کنه دیږي پوره په پوهه ها نو بیا چې کم ده ها بس ده را پوره کو ویلیو بسېمی ځکه خو برابر دی کنه خبر اور رسیدای کنه ځکه چې دا هم د a b cos theta دی هغه هم a b cos theta دی سیم ویلیو برابر
خبر اور رسیدای کنه ها بس ته که ختمو بند کړ